زب حرم شریف کے ناس تم دے حضور پاک پا جماعت کی کتاب میں کرتا زمان دا ملک یو سڑی ما سرے پا اردو کی خبر کولے ما توائی یرا تا صدا کتابونا گورے و خلق سپومیتا و ختم نمائی جوڑی ٹوکی گئی ما یسدی ہوئی کاکرہ جی وی تا صدا کدہ کتابونا گورے و خلق سپومیتا و ختم ما یو دا سپومی حتل امتاس و تپریخی بھی گنا مو خود اللہ دلیو آرہے کار میں شکو لے زمان دا ملیانو یعنی خپل مشران میں آدول دا غی دا کار دے چی تاسو بدا فتنو نا بچ کئے عقیدہ بدر تخائے عمل بدر تخائے اخلاق بدر تخائے دا غی خپل وی پیغمبر سر بمزی ترول گواری دلیو آرہے دا جولا گیرہ کار خود ملیانو نا دے دا تینگ جوڑول راکٹ جوڑول سپونے تخطر دا دی زمون دا عقیدی و دا عمل سر تعلق نشتا کوا چی سکے اگیس بو میں تخیدی تو مریخ توخی دا کہ اگی مریخ توخی ختم تدا غینا بارا توخی دا خدای خسول اللہ سوا کالا مخیلی لی وعید دولا ام مستطات من قوا ومن ربات الخیل ترہبون بھی ادو اللہ و ادوکم و آخرین من دونہم دا کافران پا مقابلہ کی چھ سمرہ تیارے کول شیغو کے دا خطا سنا پاتر دیتو لزمواری پا علمان راولی نا ملیان اگر دین اگر عقیدی اگر عملن اصلاح کئی دغه خلق چا غید پادریان پا غیق کلویشی اگر خپل تحزیب پری دی اگر خپل تمدن پری دی اگر خپل قومیت پری دی اگر خپل قسم دی دا سیرت جلسه بی او خوراس کاک با پوالا رای حلک داس شیر زمون دا دیمل نچار فدی یولوی وکیلو او حج لا آغلق نچی سڑی وکالت پاس کری او دیر قابلی بار اٹلا بیرستر ما سر پا حرم شریف کے ناس تھی ما توائی یہ حضور پاک دا اکبر باچا زمانہ کی پیدا شوید نما ویسے ما جو ایسی ٹوکی را پوری کی پی رشتی آدم میں تپوس کم حضور پاک دا اکبر باچا زمانہ کی پیدا شوید ما انہا رلہ انہا الہ راجیم تا تا دوبرا پتن لگی اکبر باچا خلق دا مسلمانان پشمیر کشمیری اگر چی دا اگر اقبل جدا لاروان نو پیغمبر دا امتی زمانہ کی پیدا کی گی تا چر تا دا اقبل پیغمبر تاریخ نلے لے وی قسم نما فی بتحابات کی و مشنلی سکولو دا عیسائیہ نما غیر کی سبق وی لے یہ منتقو دا دیگار دا چرچل دا ایزنہور دا ابراہیم لنکن او دا کارل مارکس او دا دینور زناور تاریخ معلوم دے خود اقبل پیغمبر نلے مانے دا اسلامی مدارس کے نویرونو دا دا قرآن شریف درجاہونا نوے دا حضور پاک دا خپل بیان دا درسنا نوے زمون مسئلہ تولا خراو ہو مسلمان قوم کدے و مسلمان قوم پا حیثیت پا دنیا کی جم دے دے دا دا دی جماعتنو او دا مدارس دا برکت دے دا سکولن او دا کالجن دا وجن نوے ال تا خو معاملہ تولا پا بل طرف روانا دا ٹک تا سکول دا دنیا تعلیم ہم ضروری دے منت مخالفت نکو خود دنیا دا تعلیم دا مسلمان نو کا یا دا سی فرس کا کہ یو کافر تم مجبور شے دا سی کافر نمکہ وچی سائی دی کئی دی دا سی کافر نمکہ وچی کمیونس کئی دی دا در نبلا جو رائے دا غستا تحذیب و تمدن خراب ہے دے نوخار کی او ڈاکٹر دی کمیونس دی زدلیم زمان بیان و نوخار کی طالبان راتا ہوئے ویدل تا یو کمیونس ڈاکٹر دی زناور ویچی یو چال داروار کی مسلمان کو شکر دے دا عقیدہ لاری چی دعوائی چیئے را ڈاکٹر سے تا دارو راک رکھ دے پاک شفا راک لیا گتا چی سکو آئی چیئے را سے دارو دی راک رکھ دے پاک شفا راک رکھ ناغو خان دی وی دارو ما درک رو شفا خدے درک رکھ ما ورطا ملتا کی نوخار کی ہوئے ما ایدادا جہان کم اکل لے دے دارو کی دا اثر چھا پیدا کردے داکٹری داروگان نمون اخمالم نرہ دیر تا سلام علم امدر دی خدا مولٹا و بنافشا و عناب دا خوار سم پیدیا نی
که دام نه پیژنه نو ستاسو د عمل خو د ګنو د مرچکو مرکز دی. د مرچکی کې دا تریخوالي روس پیدا کړی دی که امریکې د ګني کې دا خوږوالی څوک پیدا کړی؟ قسم دی یوه ځمکه به یوه خاوره یو اوبه به یو لمر پرې لګي یو هوا پرې لګي. ګنی خوږ دی او مرچکی تریخ دی، دا څوک کوي؟ خدای وایي و فی الارض قطاع متجاوره و جنات من اناب و زرع و نخیل سنوان و غیر سنوان یسقا بماء واحد و نفضل بعدها علی بعض فی الکل ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون. وایي په یو ځمکه درته دوه قجوري زرغونې کړم، کله یوه وي کله د یوې دوه شاخه جوړ شي. دواړه قجورې به په یو ځمکه وي، د یو دانه به غټه وي د بلې به وړی، یو به خوږه وي بله به پیکه وي، یو به سوري بل به توري. دا څوک کوي؟ که دا نور کوي نو نور خو نه حس لري، نه پوهه لري، نه عقل لري، نه شعور لري. نور ته ډیران او باغ یو شانتې دی، نور ته کافر او مسلمان یو شانتې دی، نور ته غل او ساز یو شانتې دی. نور په دې نه پوهېږي چې دا خجوره خوږه کم او دا پیکه کم، مرچکی تریخ کم او ګنی خوږ کم. که د ځمکې کاري ځمکه یوه ده، طبیعت یو دی، د یو طبیعت والا دا دوه سیزونه ولې بدل پیدا کړ؟ زموږ یو عالم دی، د هغه نوم د امام شافعي دی. یو ځای کې ناست و، چا ورته وی ما ته د قدرت نښه وښایه، دا مخامخ څه ولاړ دی؟ نو د توت ونه ولاړه وه. دا د توتونه ده، ویل غونډې منډې څه دي؟ ویده پاڼې دي. ویل د پاڼو طبیعت یو دی که ډېر دی؟ وی طبیعت یو دی. وی ګوره، دا د توت پاڼه څو سیزونه خوري، دا د شاتو مچۍ خوري نو شات تي جوړېږي، دا د ریخمو چینجي خوري نو ریخم تي جوړېږي، دا چیرلی خوري نو پچي تي وځي، دا اوسۍ خوري نو مشک تي جوړېږي. نو طبیعت د دې پاڼې یو دی جوړ شوتي مختلف سیزونه، دا څوک کوي؟ که ته وایې چې دا د خېټې کار دی، ټیک ده، د مچۍ خېټه یو شانتې ده او د چیرلی بل شانتې ده، او د شاتو د مچۍ یو شانتې خېټه ده او د چینجي بل شانتې ده، خو دې خېټه کې دا فرق چا پیدا کړ؟ سوال چې د کوم ځای کې ودرېد، هلته کې به د خدای ذات ویني. موږ خلکو ته وایو شکر دی، ستاسو هم دا عقیده ده چې باران څوک کوي؟ رونو خدای کوي. نو د ساینس دا واړه ماستران چې دوی خاندي، وی ملایان خواران پیس نه پوهېږي، نا باران خو د وریځې نه کېږي. ځناور په دومره ساینس مونږ پوهېږو، خو د وریځ د کوم ځای نه راغلې ده؟ دې وریځ د سمندر براس دی، خدا سمندر د کوم ځای نه راغلې ده؟ نو هلته چپ شي یاره، دا د قدرت کار دی. نو چې آخر کې وایي د قدرت کار دی، نو دا ټول نظام د چا دی؟ د کیا او د کها؟ سوال چې کوم ځای کې ودرېد، هلته کې به ته د خدای ذات ویني. دا بجلی د کوم ځای نه راغلې ده؟ دا د پېښور نه. پېښور کې د کوم ځای نه ده؟ د مردان نه. مردان کې د کوم ځای نه ده؟ سوال یو ځای ودرېږي، هر ځای چې سوال ودرېد، هلته کې به ته د خدای هستې ویني. نورو ما که ډاکټر ته وایې، تاو کې اثر تا پیدا کړی دی، دا خو هېڅوک نشي ویلی. ښه دا دارو چې تا ورکړې، اوبه دې ورسره ګډې کړې، دا اوبه تا جوړې کړې وې. دا انسان یې چې وخوري کولمو ته لاړ شي، دا کولمې دا ډاکټر جوړې کړې دي. دې معده دې کولمو کې دا د برداشت طاقت او انفعالي ماده چې د دارو نه متاثره شي او دارو اثر وکړي او بیا بار ته تیوځي، دا ډاکټر ورسره دې خېټه کې ګرځي. نو دارو ټیک ته تا جوړول وکړل، خو شفا د چا په لاس کې درو؟ د خدای په لاس. د خدای یو کار دی، د پردو د اسبابو په پردو کې. زمیندار دانې غورځي ځمکه کې، کر کروندو کې، خو د دانه د جوار ټانټه کول یا د غنمو بوټي د ځمکې نه زرغونول، دا د زمیندار کار نه. که دا زمیندار کولی شي، ده به ویي چې ټانټه کې څلور وږي جوړ کړم. دې کې نه د انسان عقل چلېږي، نه پکې څوک پیلی شي. نو دغه شان خبرې
دادا روسیا اندھیری بھی خدا نے قدیم مثال پر شکل کی ہوئے. چاہے وہ مسئلے تپوس کے میر تخلا مسئلہ بیان یہ فتنہ دے دے افغان مہاجرین کی ٹول کے نہ دے شکر دے الحمدللہ خدا پاک دیتے ہو ساتھ زیان دے افغان مہاجرین تو میرے استاس الدین حق تے استاس طریقہ حق دا تاس دا خدا دا رسول دا پارا ہجرت کرے دے دا زمان گا قیدہ دا شکر دے دے یو غل تک پکی راشی نو پڑیرو کی دا زی غل تاس دا خدا دا پا ہجرت کرے دے نواسی نا چھے کافر ہم خراب نگی زکر زکر نا کل بازی رپورٹو نا گورن دا عیسائیان یہ عیسائی رپورٹ میں کہتے ہوئی منگ ونیم لکا دمرا خلق عیسائیان کل پا افغان مہاجرین کی مانی دا خود دروب ہوئی خو ممکن ہے نا چھے سسپی خراب کرے لکا کمیونس چی پا افغانیانو کی کمیونس کڑی و خلقیانو پرچمیان چا پیدا کر دا کمیونس تو نو ممکن ہے نا نو پام کہے چی گوری کم قوم دا خودے دا پانا لا پریخی دا چاپا ڈبل ڈوڑو دا چاپا دارو درملو دا چاپا خیمو دا چاپا سپینو خوزو دا گوری دن پرینو دے زمان گرجا خواتا گرجا دے یو دو افغان مہاجرین نولی دل لرن را مانی دل تسکر ہے یاسی تماشی لراغلو مائی پام کو اچھی بیانش نا دا تماشو زین دے نا دا گمراکول دے ستاس دا پارا دا تماشی زی گرجا جوڑا شو نشکر دی نشی کامیابی دے آن خدا پاک بے رسو دلی لگی خباز خلق چونکی دے دین نی خواب نا دا دوڑے پنم دا قبائلو کی دا سوک زیدہ تو پک چی روڑی دا غل کل پکی غٹی گیری نامی ترسی لاس کے بے تسبیح دی بزی کابل حکومت تا روس تا او دا غزینا با توپک روڑی و مشہدے بروڑی علکہ دا توپک دا چالا پار روڑے ستاغ تحزیب و تمدن سشو ستاغ قومیت سشو ستاغ غیرت سشو تو پا توپک باندی دہری کی گی او دا توپک دا چالا مقابلی دا پار روڑے دا دا سی خلق وی مائی کت توپک دا پارا چی سوگزی دا اگر مثال دا سپی ری سپی دا چی چا دوڑے وا چولا سپی ور پسی روانے گی ماوی دا دور تیری گی دا افغان مہاجرین بملار چی انشاءاللہ خدای پاک بدویل فتح و نصرت ور گی خوی قبائل و بازو استاسو پا تاریخ کی طاقتور لس کی نم لکلی کی گی او پا تاریخ کی بتا سو بدنانی چی دا اگا قومو چی دی کافر تا بلا سنیو چی مالا تا پک رہ گی مدنگشان بازی خلق دا بے غیرتیو کی چی باغی بانے تول قوم بدنام شی